कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। द जुमे मुबारक वर्ज़ दा औ द मुहर्रमुल हराम मुबारक म्याश्त मा तेर जुमा द नबी सलात वसलाम वसे हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैदाइश औ द आगी प बचपन की चिकम द नबी सलात वसलाम सरे वक्त तेर कड़ो शपक काला या अतकाला दी कि द नबी सलाम दस रसंग मुहब्बत तेर शवे और सू रिवायात द रसूलुल्लाह मुबारक रना नकल कड़ी। अजीज़ानो यवारी वही नबी सलात वसलाम रा रवानो और दपदी उगा बांधे यो उगा बांधे हज़रत हुसैन और यो उगा बांधे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा नास्त वही उमर से बरागे और वे फरमाइल सुमर खस्ता स्वरलई द वही द रसूलुल्लाह मुबारक पर शांति हस्ती दाद दे दो द पारा स्वरलई गर्जेदले हो। नबी सलात वसलाम उर्त फरमाई वे ए उमर दामवाए जो सुमर खस्ता स्वरलई दा दे तो गोर दा स्वार सूख दी दा सुमर खस्ता खलिक दी वही लको दुमर मोहब्बत द मोहब्बत इंतहा ची स्वरलई त खस्ता मवाया दा चिकम स्वार दी बराबर द तो गोर दा खस्ता खलिक दी। अजीज़ानो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द वदुनु मुतालिक बाज़ी सूग यादई बाज़ी पिंज़ यादई ची पिंज़ वदुने कड़ी दी द बचो मुतालिक राजी चे द यौलस नारिना औलादु यवी जिने वा औ द खपल द प्लार सरा हज़रत अली सेब सरा मोहब्बत ढेर ज़्यादा वली चे दा हज़रत हुसैन पर शक्ल किम तरदीज पूरे प्लार था तले नुमिने ढेर ज़्यादा वा द यौ द्रे बची दी यौ ता अली अकबर वही यौ ता अली औसत वही और यौ ता अली असगर वही दुमरा मोहब्बत द खपल प्लार सरो चे बचे बे पैदा की दो अली बे एकदलो अकबर बल बे पैदा की दो अली बे एकदलो औसत बल बे पैदा की दो अली बे एकदल असगर दुमरा मोहब्बत द खपल द प्लार अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरो। हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इबादत के हम यो नुमाया शान लरलो दासी इबादत बे कौ दासी मुज़ बे कौ इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाई वही दौरज बे ज़र रकात नवाफिल को ज़र रकात और पर रमज़ानुल मुबारक की इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई वही द कुरान ख़त्म बे कवलो दुमरा द मुझ शौकियू द करबला मैदान की टूल कुफ़ार तिरातौ दी पिंज़ ज़रा फौजान तिरातौ दी दनेज़ो डबू न पिकीगी ज़ख्मी ज़ख्मी दे बदनी और द खपल यौ दोदरी गार्ड्स यू हबीब यौ ज़ुहैर नामवा आगा तो वही दे खल्गो तो हुआ च मंगल द मुझ मोहलत राकी माता द मुझ मोहलत राकी बदन टूल सुरे सुरे हो खुदा गम न कही चपदी सूरत की बदा मुस्तर्क को जकश द मर्ग टेम दे और खूबी लिदले व नबी सलात व सलाम और तवे च एन वसिया जस्ता पे इंतजार किम च तब कल माता राजी और ब्याम दा सवई वही माता द मुझ इजाजत राकड़ेश। अजीज़ानो कल च सनान इब्न अनस शैतान ददन सर कटको पदग वक्त की इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दा पसिजदा बांधो द सरम च वरकड़े पसिजदा बांधे वरकड़े दुमर द मुझ इबादत बद दुमर मुझ के दा एहतिमाम दो राजी कान हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कसीर स्वलाती डीर मुंजुन बेको
والصوم ډیر روجی به نیولې، والحج ډیر حجونه به کول، والصدقه ډیر صدقې به ورکول، وافعال الخير ډیر نیک کارونه به کول، وجميعها دا ټول کارونه به د ټکول. حج باره کې راځي 25 حج د پیدل کړیو، 25 حجونه. او دومره سخي سړی د سخاوت باره کې راځي. یو ورځ په مدینه منوره کې یو سوالګیرو، هغه سوال ټولولو ګرځېدو را ګرځېدو. امام حسین رضی الله تعالی عنه مانځه باندې ولاړو، د کور مخې ته راغلو، سوال یې غوښتلو. امام حسین رضی الله تعالی عنه خپل مز مختصر کو، سلام یې واړولو، خپل غلام ته آواز وکړو، قمبر نامه وه. غلام ته ویل دی خوا راشه، وایي وګوره زمونږ په اخراجاتو کې څه پاتې او که نه. قمبر غلام ورته وایي ای حسینه زمونږ په اخراجاتو کې 200 درهمه پاتې، تا ما ته راکړي وو چې اهل بیتو دپاره کېده، په هغوی به یې تقسیمو، دا ځان سره کېده، هغه ما سره پراته دي، لا ما تقسیم کړي نه دي. ورته وایي راوړه د اهل بیتو نه ډېر ضرورت والا دا سړی دی، دل یې ورکړو. 200 درهمه پاتې وو، 200 درهمه وایي دا د اهل بیتو نه په دې وخت کې ډېر ضرورتمند و. دا امام حسین رضی الله تعالی عنه. یو بله واقع کې راځي، وایي یو ورځ د ده بیبي د ده دپاره ترکاري تیاره کړه مزېداره، او خوشبو یې ورته هم، دا د خوشبو ډېر زیات شوقي و، خوشبو یې ورته هم تیاره کړه. امام حسین رضی الله تعالی عنه ته سوال جواب ولیږو چې حضرت تاسو تشریف راوړئ، تاسو سره چې کوم ملګري ناست دي هغه دې راشي. امام حسین رضی الله تعالی عنه عجیبه مزاجو، د نبی علیه صلات وسلام وسیو صفات پکې د خپل د نیکه د نیکه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هغې کې عجیبه صفاتو. هغه صفات د اغستی و، ولې چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په غیږه کې رالوی شوی و، د هغې په شا باندې سفر کړی و. لاړه جومات ته، دا ملګري پرېغوسته، جومات ته لاړه، جومات نه ځان سره مسکین غریبانان را په شا کوئ راځئ زموږ کور ته. غریبانان یې راوسته، د علاقې ښځې راځي، د ده بیبي ته وایي چې ای بیبي قسم په الله چې د ځان سره ټول غریبانان د جومات نه را په شا کړي دي او ستا کور ته یې راوستی دی. امام حسین رضی الله تعالی عنه عجیبه خبره کوي، قربان شم. هغه وایي امام حسین فرمایي وایي ای زما ښځې ستا د قسم وي زما په هغه عزت باندې چې کوم شریعت زما په حق کې تا ته درکړی چې ته به زما عزت کې دا یو روټۍ او ترکاري دا به ته ځان دپاره نه ږدي، او دا کومه خوشبو چې تیار کړي دا به هم ځان دپاره نه ږدي، ټول به راوړي. بیبي همدغه رنګ یې وکړه، ټول یې ورته راوړه، په هغه ټولو غریبانانو باندې روټۍ هم وخوړه، جامې هم ورکړه او خوشبو یې ورته ولګوه. وایي ځئ د خیر. دا امام حسین رضی الله تعالی عنہ سخاوتو. کان الحسین کثیر الصدقه، ډیر سخی سړی و، صدقې به ډېرې زیاتې ورکولې. یو بل ذکر راځي، وایي داسې په لاره باندې روانو، څه غریبانان خلک وو او سپورې روټۍ راغستې وو، هغه یې خوړه. دله دعوت ورکړه چې تم کښېنه دې روټۍ کې موږ سره شامل شي. د دعوت قبول کو، خو چې کله یې د هغوی روټۍ وخوړله ورته وایي اوس به ما سره ځئ. دا ټول لاړل، هلته په دې ټولو باندې بهترینه روټۍ هم وخوړه، جامه یې هم ورکاو، خوشبو یې ورته ورکړه. امام حسین څه عجیبه زندګي تېره کړې ده. عزیزانو واقع د کربلا ډېره اوږده ده او ډېره غمجنه واقع ده. موږ داسې هم نه کوو چې د غیرو په شانتې هغه یو لفظ بیان کو، موږ داسې هم نه کوو چې پټې کو، پټوي هم نه، موږ په دې کې ښکاره خبرې کوو، ځکه چې حسین تاسو ته ما ویلي وو حسین زموږ دی، عمر زموږ دی، ابوبکر زموږ دی، عثمان زموږ دی، علي زموږ دی، دې ټولو سره زموږ محبت دی، دې ټولو سره حقیقي معنو کې زموږ محبت دی، حقیقي معنو کې د دوی عزت او اکرام دا موږ کوو، حقیقي معنو کې دوی ته فضیلت نسبت دا موږ کوو. امام حسین رضی الله تعالی عنہ په هر حال په هر طریقې راوغوښتلی شو. یزید په شام کې و، ابن زیاد د کوفې ګورنر و،
دې سره ابن سعد یو کس و، د سره یو کس خول بن یزید و، د سره یو کس شمر بن جوشن و. دا کسانو سرکرده کسان دا و. دوی په چل ول کې راغوښتی و چې ته د نبي علیه صلات وسلام نوسې موږ تا سره بیعت کول غواړو. په دې چل ول حضرت حسین رضی الله تعالی عنه ټول اهل بیت ځان سره را روان کړي وو چې راځئ خو موږ سره بیعت کوي، موږ به مشران شو، موږ سره بیعت کوي، تاسو ټوله کورنۍ راځئ. کوفې طرف ته را روان شو چې کله ورته پته لګیږي چې د اغیارو اراده بدله ده، د دشمنانو د دین اراده بدله ده، حضرت حسین رضی الله تعالی عنه خپل ټول خاندان را جمع که، ټول اهل بیت را جمع که. زما د طرفه تاسو ته اجازت دی ځکه چې ما ته پته لګېدلې دا ټول زما مخالف دي. زما د مرګ او د شهادت باره کې دوی یو پلان جوړ کړی دی، یو طریقه کار جوړ کړی دی، یو مشران جوړ کړي، یو جرار لشکر جوړ کړی دی. تاسو ته اجازت دی تاسو واپس شئ. خاندان ورته وایي چې دا نشي کېدلی، موږ هم د نبي علیه صلات وسلام اولاد یو، موږ هم د هغې خاندان یو، دا نشي کېدی. مرګ ورته مخې ته و. قسم په الله که یو اهل بیت هم د ځینه خوځېدلي او د امام حسین رضی الله تعالی ټول روان شي.